ها پرون مونږ کوم ټاپک ویلو سیلولر ارګنایزیشن لومبني چپټر مونږ سٹارټ کړو پرونه مونږ وی چې دا انسانان زناور پلانټس ارڅ داسې نه جوړ دي د سیلز نه ٹھیک شو او په دې سیلز کې هر سدي مختلف سيزونه دا نن پکې مونږ لیکل کنه او د دې مختلف سيزونو خپل ترتیب دی او په دې سیل کې خپل یو کار دی د دې په دی وجه دې چپټر نوم څه دی سیلولر ارګنایزیشن سیلولر ارګنایزیشن سیلم ویلو کنه چې سیل څه ته وایي یونیسیلولر ارګانیزم څه ته وایي او بل ملټي سیلولر ارګانیزم نن زموږ ټاپک دی کمپیریزن اف پلانټ اینڈ انیمل سیلو د انیمل او د پلانټ سیل موازنه به مونږ کوو چې په انیمل او پلانټ سیل کې څه سیزونه یو شانتي دي او څه پکې مختلف دي بل شانتي دي دا لومبنی سیل چې کوم دی دا انیمل سیل دی د انیمل سیل داسې شیپ دی داسې شکل یې دی ٹھیک شو دې کې اوس څه دي دې کې د ټول نه دا آوټر موست باونډري چې کوم ده ٹھیک شو دا لیر چې کوم دی دې ته څه وایي سیل ممبرین د انیمل سیل د ټول نه دا بهرنی حصه چې کوم ده دې ته وایي سیل ممبرین څه وایي ورته سیل ممبرین شاباس دې کې بیا داسې وړو وړو پارټیکلز دي داسې دا ریډ چې تاسو ته کوم ښکاري دا سره دې ته وایي رایبوسوم څه وایي ورته رایبوسومز ٹھیک شو او د دې سیل ممبرین نه واخلي تر دې نیوکلیس پورې دې ځای کې دا سپیس چې کوم دی دا ځای د سیل ممبرین نه والی د نیوکلیس پورې دا سپیس چې کوم دی ځای دې ته وایي سایټوپلازم څه وایي ورته سایټوپلازم ها ورپسې دا منځ کې دا سرکولر حصه چې کوم دی دا ګول دې ته وایي نیوکلیس څه وایي ورته نیوکلیس په نیوکلیس کې دا نری نری تارونه غونته چې دي تھریډز دې ته وایي کروموسومز څه وایي ورته کروموسومز د دې نه علاوه په دې سایټوپلازم کې د رایبوسومز نه علاوه دا شنه شنه تاسو ته چې کوم ښکاري ٹھیک شو دا ګرین دې ته وایي مایټوکانډریا څه وایي ورته مایټوکانډریا دا شو انیمل سیلو په انیمل سیل کې دا سیزونه دي دا کمپوننټس دي د انیمل سیل بیا ورپسې دی پلانټ سیلو یعنی د بوټي چې کوم سیل دی بوټو کې چې کوم سیلز دي د پلانټ سیل د ټول نه بهرنی چې کوم حصه ده دې ته وایي سیل وال ورپسې چې کوم حصه ده دې ته وایي سیل ممبرین ټیک شو د دې سایډ ته دلته دا د نیوکلیس ټیک شو دا دی نیوکلیس په نیوکلیس کې دننه څنګه چې په انیمل سیل کې کروموسوم دا شان دلته کروموسوم دي چې څنګه په انیمل سیل کې دا سپیس د نیوکلیس نه والی تر سیل ممبرین پورې یا سیل ممبرین نه والی نیوکلیس پورې دې ته وایي سایټوپلازم دغه شان دلته دا چې کوم پورشن دی دې ته وایي سایټوپلازم سایټوپلازم په پلانټ کې دننه د منځ کې دا غټ چې کوم حصه ده دې ته وایي ویکیول څه وایي ورته ویکیول د دې نه علاوه دې کې دا چې کوم پارټیکلز دي دې ته وایي کلوروپلاست ٹھیک شو په پلانټ کې دا چې کوم ارګانیلز دي دې ته وایي کلوروپلاست صحیح ورته کلوروپلاست اوس مونږ دا وایو چې څه سیزونه داسې چې هغه په پلانټ او په انیمل سیل دواړو کې شته او څه داسې دي چې په یو کې شته او په بل کې نشته دي نو لومبنی دی سیمیلاریټیز مطلب دا یو شانوالی هغه کم سیزونه دي چې هغه په پلانټ سیل کې هم شته دي او په انیمل سیل کې هم شته دي نو دا څلور نومونه چې مونږ لیکلي دي سیل ممبرین نیوکلیس سایټوپلازم او سیل ارګانیلز دا څلور واړه په انیمل سیل کې هم شته دي او په پلانټ سیل کې هم شته دي دا پکې سیمیلاریټیز دي دا پکې یو شانواله دي بیا د ډیفرنسز مطلب دا چې کم سیزونه داسې دي چې هغه په انیمل سیل کې شته په پلانټ کې نشته یا په پلانټ کې شته او په انیمل سیل کې نشته نو هغه درې دي سیل وال په پلانټ سیل کې شته او په انیمل سیل کې نشته شابه کلوروپلاست په پلانټ سیل کې شته او په انیمل کې نشته شاباس ویکیول که تاسو ګورئ دا منځ کې دا غټه حصه دا پر پلانټ سیل کې شته او پر انیمل سیل کې نشته په انیمل سیل کې چې کوم ویکیول دي او واړه دي او په سایټوپلازم کې ډیسپرس شوي دي خارو واره پراته دي او په پلانټ سیل کې په منځ کې یو غټ ویکیول موجود دی نو دا مونږ سره شو په انیمل او په پلانټ سیل کې ډیفرنسز یعنی فرق پوه شوې تر دې پورې د چا څه کوېسچن شته